قسمت هم په پردو جیبونو کې پروت دی او بیا هم ډېر بره روان یو. چې مراد ته ګورم ما فرهاد راته رایادشي. خدای خبر چې هغه به مړ وي که ژوند دی. ته پولیس نه دی منډه ولې والا مړې؟ زما د پولیسو دا عادت خوښ نه دی. د بډو ډډو تالیا شي به در راخلي. زما د بچي د قلم او کتاب خاطر کا ما د پنځلسو کالو په عمر کې د قانون هغه قلم لیدلو زه د حالاتو په داسې لیونۍ منډه کې د نرګسارا د محبت آواز ته ودرېږم. او که د ذات د شوره چرته لرې وتښتم. ته هره خبره د شمشاد بیګم لمن پورې ولې تړې؟ چا په نوم چې زه خپله لمن تر اوسه پورې دغداره ګرځوم هغه زه څنګه هېر کړم؟ مراد بیا زما کور ته دغه خلکو مېلسونه راوړل غواړي. کوم را چې زه کرکه کوم. او نه دا ته چې داسې جاړې که نه نو خانه دا خو به دې سترو کې اوښکې وچې شي او بیا چې کله زما وادي نو تا بیا جړا نه درځي او ما پورې به ټول ملګري خان. او په اوښکو کې خپله تنده ماته کړه او زما زما پلار زما پلار سب پلار جم دې دی. مبارک شه خانه جی زید راغی. چه راغتی نا تو وقت به وقت نو کرو رازی دا مرگو دا گاگ اس پتا نلگی چه سو وقت رازی دا بنده تمنی او راشی نو. چه راغتی نا دنن الارشا بهار مکینا محمد شاہ منگ دوارا زاڑے آرانو تزا محمد شاہ زا ایجا نکا کی نکا نخانا جی ولار ولی چراغ دینا دل تا مرازا بیا بیا مرازا بیا بیا خلق برا باندې شکی کی های های خانه جی یو واقع وقتو چی یو رز بچه تلالم نو پا زور بده را وستم رات بده وی چی زمان لری مزا ستان بغیر پا ما وقت نتیریگی. های های اوس ما یاد واقع وقتو نا ما مبوزه دا جرمون اقا دنیا تا بیا جرم و سزا خو ما تاسر پی جندلی دی دسری خور شاد محمد خانه جی شو او داغه یار چراخ پخ پخ گوڑ شو چنن پستاز بیده سوالگری گمانو که. ای یار خانه جی چه زما دنیا تا نرازه نو خپلی دنیا که ممزان سر نپریده نو تا تا پتن نشی دا ولی اوز که دا آغا لکه نو سکراغ و تیما سر زل تولی دی نو سبو وی او زبو ورطا سویم تو ورطا وی چه زما دا پاره دا پختو کار کرده زما یار ده تا پختو کار خوتا نده کرده شمشاد بیگم ده جونده پر خودا چه خدای نو وجنی خانه جی نو چراغ به سو وجنی خواه ضروره است خبره ده او ما خبره ده اول مستا ده پارا دست کرو اوست شمشاد بیگم ده پارا کفاره ده کن ده غی سراکا تو تی بیاز ما ده خور نرا ولی خور ده پزیوی خانه جی ده خور کیمت ولا نغد راکا نغد او بیا اغوی دا بلی دنیا خلق تی اغوی پا خورا بانی سکی نغد غوالی نغد سومره دا خود ما تا پوست نده کلی ترا تا خوکا
باقی کار زما دی او تا ته خو زما دا کار پته ده کنه خانه جی نخ چخت کار دا ستاسو استودیو چې څنګه مراته پرېښې وه همهکه شان ده یو سیزم امانت دی په ورځ د آخرت مو زه ذمه واري جمالي صاحب زه تا له حساب کتاب له نه یم راغلی تا خو ما ته وضاحتونه شروع کړل نن سبا د احتساب روله ګوله ده چې کلایمکس احتساب وي نو انټي کلایمکس یې جرمانه لکه تاسو جرمانې ته هم غاړه ایښې ده نایس جرمانه به زه لګوم خو د اکویپمنټ په حواله نه د پروډکشن په حواله زه به ګورم چې زما بغیر موجودګۍ کې پروډکشن څنګه شوی دی زه خو دا وایم چې په پروډکشن کې ما څوک چیلنج کړي نو ښه به وي نن سبا هر سړی ډایرکټر دی ته د جمالي کار هم وګوره او د هغه نوې دریافت زما شارټس وګوره زما لوکیشن وګوره سین اینډ سچویشن وګوره وګوره وسوایا چې زما کار څنګه دی نیو ټیلنٹ نیو سټایل جمالی صاحب نوې دریافت ډېر ښه دی زما یو نوې آئیډیا ده د هغې دپاره سائن کې هسې نوم یې څه دی رخسار رخسار من دوار دیو لاری دیو منزل مسافر خو بیا هم یو بل نه پیجن دا چې مخ په مخ روان یو او بلیګو کني لار خو زما ستا یو ده د جون بازی لاری او لاری وی داسی چې روان یو منزل ته خو بیا هم یو بل نه پیجن بیم د تلو خبرې پریږده راځه چې یو بل سره خپل تعارف وکړو زه یو داسې شاهزاده یم چې سترګې لرم خو نظر نه لرم زړه لرم خو دلبر نه لرم ته ووایه چې زه څه شی ته چې که نه ته خاپېره کې ټول مود دې راله خراب بلې دا به تکلفی زنه منم بلې په ډرامو کې خود دې نه زیاته به تکلفی وي هغه خیر دی مال دې ډرامې په غور مرا کوا دا زما فن دی فن بلې رخصار بیگم فن او فنکار زکه پیژنم چې شمشاد بیگم سره ما وعده کړی دی ستا د اعتراض نه باوجود اوس خو زم ستا د اداکاری یو حصه یم نه زما د اداکاری نه د شمشاد بیګم د اداکاری وایه
بلي بلي.